بسم الله الرحمن الرحيم. सूरत البقرة ركو नंबर 35. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذي آیا ندی کتلیتا هغه کس طرفتا یا ندی کړی غورتا په حال د هغه سړي حاج ابراهیم فی ربه چې جګړه کوله د ابراهیم علیه السلام سره داغه د رب په باره کې ان آتاه الله الملک دا چې الله ورکړي هغه ته بادشاهي اذ قال ابراهیم هر کله چې ویل ابراهیم علیه السلام ربي الذي یحیی ویمیت رب زما هغه دی چې ژوندي کول کوي او مړه کول کوي قال انا احیی و امیت ویل دی بادشاه چې زه ژوند ورکوم او مرګ ورکوم قال ابراهیم ویل ابراهیم علیه السلام فان الله یأتی بالشمس پس بشک الله راخیجی انور من المشرق د مشرقنا فأتی بها پس رای ولتا من المغرب د مغربنا فبهت الذي کفر پس حیران پاتې شو دا کافر هغه کس چې کافر و والله لا يهدي القوم الظالمين او الله هدایت نور کوي قوم ظالم ته او کالذي یا پشان د هغه سړي مر علی قریة چې تیر شو په یو کلي باندې وهي خاویة علی عروشها او هغه کلی په استر را پریوتی او په چتونو خپلو باندې قال انا یحیی ویل هغه چې څرنګه به ژوندي کوي هذه الله دا کلی الله پاک بعد موتها وروسته د مرګ د هغې نه فاماته الله 100 عام پس مړ کو الله هغه سړی سل کلونه ثم بعثه او بیا یې راوچت کو را ژوندی کو قال کم لبثت ویل الله چې څومره وخت دې تیر کو څومره پروت وې قال لبثت یوما او بعض یوم ویل هغه چې ما وخت تیر کو یوه ورځ یا د ورځې څه حصه قال ویل الله بل لبثت 100 عام بلکې ته پروت وې سل کاله فانظر الى طعامك پس وګوره ته خپل خوراک ته و شرابک او د څښلو څیز خپل ته لم یتسنه چې نه دی څښا شوی نه دی خراب شوی وانظر الى حمارک او وګوره د خپل خر ته ولنجعلک آیة للناس او د پاره دی چې جوړ کم تا نښه د خلکو د پاره وانظر الى العظام او وانظر الى العظام وګوره د هډوکو ته د خر د هډوکو ته کیف ننشزها چې څرنګه دا مونږ راوچتوو ثم نکسوها او بیا ورغوندوو لحمه غوښه فلما تبین له پس هر کله چې ښکاره شو هغه ته حقیقت قال نو ویل اعلم ان الله چې زه پوهه شم بېشکه الله پاک علی کل شیء قدیر په هر څیز باندې قدرت لرلو واله دی واذ قال ابراهیم هر کله چې وویل ابراهیم علیه السلام ربي ارنی کیف تحیی الموتى ای رب ما ته وښیه چې ته څنګه مړي ژوندي کې قال اولم تؤمن وفرمایل الله پاک چې آیا ته ایمان نه راوړې قال وویل ابراهیم علیه السلام بلا ولنا ولكن ليطمئن قلبي لیکن زه مطمئن کول غواړم خپل زړه قال فرمایل الله پاک فخذ 4 من الطير پس ونیسه ته 4 د مرغونه فصرهن الیک پس عدتی کزه د ځان سره ثم اجعل على كل جبل منهن او بیا کېده د دوی نه په هر یو غر باندې منهن جزءا د دوی نه یوه حصه یوه حصه ثم ادعوهن او بیا ورته آواز وکړه یأتینک سعیا رابشي تا ته په منډه واعلم او پوهه شه ان الله عزیز حکیم چې بېشکه الله غالب او د حکمت خاوند دی په دې رکوع کې الله رب العالمین د عراق د بادشاه د نمرود ذکر کړی دی
او د عراق چې و دا د ابراهیم علیه السلام وطن و. نو ابراهیم علیه السلام خو ورته الله رب العالمین پہچان ورکوي چې زما رب چې دی نو هغه ژوند ورکوي، هغه مرګ ورکوي. نو هغه خو باچا و. نو مفسرین لیکي چې بس هغه وی چې دا څه کمې ګران کار دی، دا خو زه هم کولی شم. بې ګناه سړی راونیوستی مړ کو، مرګ مې ورنه کو. او بیا په پانسۍ خاتون کې کس و او هغه ایسته دغه کو دا پرېښودو ویزه ژوند مې ورکو که نه. نو ابراهیم علیه السلام ډېر هوښیار و، الله پاک ولې یو سوچ ورکړی و چې دې باچا ډېر په بې ادبۍ دا جواب ورکو او دا عمل یې وکړو. نو ابراهیم علیه السلام ورله فوراً ورته فرمایي وایي زما رب خو هغه دی چې هغه نور د مشرق نه راخیجی، ته لږ د مغرب نه راوخیجوه. نو بس بیا د هغه سره جواب نه. خو حق خو دا و چې دې پوه شوی وي، اسلام یې قبول کړی وي، نو د حق ته رانغی او اسلام یې قبول نه کو. او بیا بل مثال الله رب العالمین د عزیر علیه السلام ورکړی دی. د عزیر علیه السلام متعلق دا خبره ده چې هغه ته ټول تورات چې وه په یادو باندې یاد و. د بختنصر بادشاه و په شام باندې حمله وکړله او بیت المقدس یې ایسته کي لوټي لوټي کو. او ډېر اسرائیل چې وو هغه یې قیدیان کړل او بابل ښار ته یې د ځان سره بوتلل. په دقې قیدیانو کې عزیر علیه السلام هم و. بیا د دوی څه موده پس رهایي مو شوه، دی خپل وطن ته را روان و. په لاره کې یو ښار ولیدو چې دی بختنصر بادشاه پې حمله کړې وه، د هغې په وجه باندې په استر پروت و. نو د ده په زړه کې دا خبره راله چې الله پاک به دا کلی څنګه لکه بیا آباد کوي، دا به پته نشته، دا خو لکه ویران جاړ پروت دی. نو په دغه وخت کې دی په یو خر باندې سور و او څه لږ شان د خوراک څښاک سامان هم و. زیاتر مفسرین وایي چې انځر ورسره و، پی ورسره و لږ شان، یا هر څه چې و بهرحال. نو بس چې څنګه دو دا خیال راغی او د دو روح الله پاک قبض کو. دی مړ شو او 100 کاله دی اوده و لکه مړ و. او بیا الله پاک 100 کاله پس دی را جمدی کو. نو الله تی تپوس کوي ته څومره پروت وی؟ نو دی وایي بس وایي یا به داسې د دې انور د اندازې نه معلوموي چې ګینې زه چې سملاستمه د دو دا خیال شو دا زه اوده شوی یمه. نو ګینې خو د انور اولنۍ لکه غرمه سحر ټیم و، د ساخت ټیم و، اوس به کېدای شي اخري و د ورځې عیسی نو یا به د هغې ورځې یو بس ورځ څه عیسه لکه اوده ومنو. نو الله تعالی ورته فرمایي ته 100 کاله دلته پروت یې، چې هغه جسماني حالت ته خپل ته ګوري نو هغه ټیک دی، او چې دغه ته ګوري خوراک سامان ته وایي دی وګوره. نو خوراک سامان چې دی نو وایي چې پی نه دي څښا شوي یو طرف ته، مطلب څونه زر څښا کېدونکی څیز دی او کېدای شي انځرو یا هر څه چې په دې کې دومره خبر هم نشته. او بل طرف ته چې دی نو خر چې کومه سورلی ووي دی خپل خر ته دی وګورو نو هغه هډوکي پراته دي. او بیا د الله په حکم سره رو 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 راوته ګوري او دغه شانتې هډوکي په ړقېدو شي، حرکت پکې راشي او بیا رو رو رایوځي شي هغه دغه ټول هډوکي رایوځي شي. بیا ورته ایسته غوښه واغوستولی شي، بیا ایسته هغه ورته ګوري عزیر علیه السلام ایسته جمدي شي، خر ایسته کې ودرېږي په خپلو پښو باندې. او چې بیا څنګه هغه وکتل چې کوم کلی ما یادوو چې دا خو وران دی، دا به څنګه ابادېږي، الله پاک به دا څنګه ابادوي، مطلب وران جاړ په استر پروت دی. نو هغه کلی هم آباد شوی دی. نو د عزیر علیه السلام وجود په خپله یو معجزه شوه، ځکه چې کله عزیر علیه السلام دغه ته راغی 100 کاله پس، نو چې هغه راغی نو هغه خو چې خپل کور ته راغی جو د هغه زامن او د هغه نوسي بوډاګان شوي او عزیر علیه السلام پکې ځوان و، لکه الله پاک د هغه دغه ودرولی ژوند یې ودرولی و که نه. نو د هغه ذات هم د خلکو دپاره یوه نمونه شوه. دغه شانتي د خوراک څښاک سامان هم نه دی څښا شوی، 200 کاله 100 کاله مخکینی څیز چې ظاهره د هغه بل شاني که نه. او دغه شانتي دغه وجه وه چې عزیر علیه السلام د هغوی دپاره یو معجزه شوه. نو غالبا چې هم یهودیانو په دې وجه باندې یوې ډلې چې دی نو عزیر علیه السلام د الله زوی جوړ کو. نو چې څوک عمل کوونکي نو په هره خبره کې د الله تعالی وحدانیت او د الله تعالی قدرتونه پراته دي.
او دا ډېر لوی دلیل و که نه. دغه شانتې بیا الله رب العالمین د ابراهیم علیه السلام ذکر کړی دی چې هغه الله ته سوال کوي رب ما ته وښیه ته به مړي څنګه ژوندي کې. اصل خبره دا ده چې د غیبو باندې ایمان چې دی نو هغه د پیغمبرانو چې څونه مضبوطي که نه د بل چا نه خو چې د کوم میشن دپاره الله پاک هغو ودرولي که نه نو د هغې میشن تقاضا دا ده چې دوی په سترګو یقیني سره دا علم ویني، د غیبو د علم په سترګو یقیني سره یې ویني. نو ځکه الله رب العالمین ټولو پیغمبرانو ته څه نه څه لږ ډېر د یو صحت دپاره د یو واقعې دپاره دغه شانتې د غیبو علم د لږ صحت دپاره ورته ښایي، بلکې د الله طرف نه ورته وښولی شي که نه. څنګه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم معراج په شپه باندې اسمانونو او د ځمکې سیر ورته الله پاک کړی و که نه، پخپله جنت او دوزخ ولیدل نبي صلی الله علیه وسلم که نه. نو زمونږ دا مونږ خو صرف لکه په ذهن کې یو دغه جوړ کړی دی که نه، او د الله رسول صلی الله علیه وسلم په خپلو سترګو باندې ولیدل. دغه شان ابراهیم علیه السلام ته الله پاک وایي ولې ایمان دې نشته؟ هغه وایي ربه ایمان مې شته خو زړه مطمئن کوم. نو الله ورته فرمایي 4 مرغۍ راواله، مختلف څیزونه لکه مرغۍ شو او خارو شو او توتي شو او کارغه شو داسې که نه، ټولو ته مرغۍ وایي خو لکه په دې مرغو کې بیا قسمونه نو 4 قسمه راواله د ځان سره عدتي که چې دا درته پته چې په دغې غر مې د دې کېښودو په هغې غر مې ده 4 په مختلفو غرونو باندې د دې هر یو جز کېده، د چا نه خپه کېده، د چا نه څانګ کېده، د چا نه سر کېده، او بیا ورته آواز وکړه چې خارو راشه کارغه راشه توتي راشه که نه. نو بیا او ستا سره چې لکه دا او دا یو جز تې کېده او باقي ټول چې دی نو هغه د ابراهیم علیه السلام سره لکه پاتې شو. او ځینې مفسرین لیکي چې هغه یې قیمه کړو، هغه باقي چې دی ټول یې وټکول لکه یا یو ځای کړ چې بیخي د ټولو هغه غوښه چې دا بالکل میکس شو، هډوکي میکس شو. او بیا چې ابراهیم علیه السلام به کم ته آواز کوو نو چې د هغه په دقې ټول قیمه کې چې د هغه څونه وجود و که نه مطلب هغه هډوکې او غوښه او څه چې دوی میکس کړي هغه ټولو سره به هغه یو څانګ چې پروت هغه به راغی ښکلي ایسته به میکس شو، ایسته به مرغۍ شو د الله په حکم سره. دغه شانتې هغه یوه خپه به لاړه د هغه خپل ټول وجود سره به یو ځای شولې که نه. نو د دې مثال مقصد دا دی چې که د چا په ذهن کې دا راځي چې دا خلک په قبر کې خاورې شي او هډوکي شي نو الله پاک به بیا څنګه راوچتی. نو الله پاک ابراهیم علیه السلام ته منامخ هغه هر څه وښول او ما تا ته په قرآن کې کېښودل، لہذا الله رب العالمین په هر کار باندې قادر دی. الله دا قدرت لري چې مونږ ته کوم ګران او پیچیده کار ښکاري که نه د الله حکم صرف کن چې اوشه فیکون پس اوشي هغه کار.